السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستان امید ته ټول برکت روغ جوړ صحت جامه پرتن ولرئ دوستان راغلی منن دی بل ویډیو سره څنګه کولای شو خپل د یوټیوب چینل حفاظتي کو یعنی ځان سره دایمي وساتو چې هغه زموږ نه هیک نشي یا ایمیل وی یا یوټیوب چینل یو شی نه ایمیل هم حفاظتي کولای شي په دغه طریقې سره دوستان راځم کروم براوزر ته کروم براوزر ته چې راغلی ګورئ دلته به تاسو ولیکئ ګوګل ډاټ کام صحیح شو ګوګل ګوګل ډاټ کام چې مو ولیکئ دوستان ګورئ تاسو به دلته راشي په دغه ګوټ کې دغه کوم د پروفایل ایمیل والا لوګو چې ورکړي په دې کې به تاسو د خپل چینل یا ساده ایمیل را خلاص کړئ صحیح شو دلته به تاسو دغه مینیج یور ګوګل اکاونټ په دغه باندې به کلیک وکړئ صحیح شو دغه مینیج یور ګوګل اکاونټ په دغه باندې چې موږ کلیک کړو دوستانو تاسو به دلته راشئ ګوره سیکیورټي سیکیورټي ته به راشئ صحیح شو سیکیورټي ته چې راغلی دوستانو تاسو به لاندې لاړ شئ دلته لیکلی وي ټو سټپ ویریفیکیشن دغه باندې به کلیک وکړئ ټو سټپ ویریفیکیشن په دغه باندې چې موږ کلیک کړو دوستانو ګورئ لاندې به بیا لاړ شئ دغه لاندې به لاړ شئ دغه ګیټ سټارټ په دغه باندې به کلیک وکړئ صحیح شو ګیټ سټارټ په دغه باندې چې موږ کلیک وکړو دوستانو دلته به تاسو ته اوس بل مینو خلاص شي دوستانو ګورئ دلته به تاسو د خپل ایمیل دغه پاسورډ انټر کړئ کوم ایمیل چې تاسو را خلاصوي غواړي سیکیورټي ورکړي ګورئ ما دغه را خلاص کړی دغه ایمیل دغه مې چې را خلاص کړ ګوره هلته ما پاسورډ ورکړ پاسورډ دې قبول کړ دوستانو تاسو به دغه کنټینیو ته کلیک ورکړئ لاندې به لاړ شئ کنټینیو ته به کلیک ورکړئ کنټینیو ته چې مو کلیک ورکړ دوستانو ګورئ دلته به تاسو موبایل نمبر ورکړئ صحیح شو موبایل نمبر چې مو ورکړ دوستانو دلته ګورئ دلته به موبایل نمبر ورکړئ بیا به دلته سینډ کلیک کړئ سینډ چې مو کلیک کړ دوستانو ګورئ دلته اوس زما موبایل ته کوډ ځي دغه نمبر ته کوډ ځي دوستانو ګورئ دغه کوډ زه ورکوم 3 نو دوستانو ګورئ دغه نیکسټ کلیک کوم نیکسټ مې کلیک کړ دوستانو ګورئ دلته لیکلي ټرن ان ټرن ان ولیکه دوستانو ګورئ اوس زه یو کلیک شاته ځم په دغه بیک باندې دوستانو ګورئ دغلته لاندې زه اوس راځم هغه سټپ ویریفیکیشن تاسو ته ګورئ دوستانو مخکې دغه اپو ټو سټپ ویریفیکیشن وس اندې دوستان د دې نه وروسته چې کله ستاسو ایمیل یا ستاسو د یوټیوب چینل ایمیل څوک را خلاصي نو تاسو نه به د یس او نو اجازه غواړي چې تاسو اجازه ورکوي او کنه نوټیفیکیشن به درله راځي د سیکیورټي نوټیفیکیشن او یا به ستاسو نمبر ته کوډ راځي دا کوم نمبر چې تاسو ورکړه دوستانو ویډیو هم دومره وه تر بلې ویډیو سره مخکې کوم تاسو ته راځم تر هغې مو په بخون کې زه سپارم د لوی الله فامان.